أشرقت نفسي بنور من فؤادي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يستشف بالقرآن فلا شفاء الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن. درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم وعزت مند علماء کرام روحانی او مفتیان کرام بزرگان دین حفاظ او حاجیان صاحبان مبلغین حضرات حافظ قرآن او گن شمیر تعداد کی غیرتمند مسلمانانو مبارکبادی درکوم او سعادت مندی او خوشخبری تاسو دپاره چې څنګه علماء کرامو او بزرگانو وفرمایل چې دا یو ډېر بهترین او ښکلی مجلس دی او تاسو داسې مړه ناست دي او داسې غفلت اثر ښکاري او داسې اوږده ناست دي نو ممکنه ده او احساس به شوي دي بزرګانو ته او د علماء کرامو ته چې د دې طلباو او د دیني مدارسو دا مجلسونه او دا جلسې او دا د لوی لوی کانفرنسونه او دستاربندي په دې کې دا قرآن انقلابي کتاب دی. هر عالم او شیخ د خپلې ژبې او د خپل عقل او د سمج او د فهم مطابق او په یو ښکلي انداز کې هر عالم یې پیش کوي نو هغه ته د لاندې مجلس نه پته لګي چې دې مجلس کې داسې ښه ریسپانس نه میلاویږي او دې مجلس کې داسې غفلت دی یا حاضر دماغه نه دي نو دې سره علماو ته او مشایخو ته تکلیف میلاوي. نو په جذبې سره او د زړه په بیدارۍ سره او دماغي حاضرۍ سره کښېنئ او د اورېدو په نیت او د عمل کولو په نیت باندې کښېنئ. دا لوی لوی علما ناست دي او خصوصا زه چې د کومې مدرسې فاضل یم او زه په دې مدرسه تېرېږم د هغه مدرسې نه شیخ حضرت صاحب زاده صاحب دامت برکاتهم العالیم د هغوی مدرسې نه هغه مدرسې نه فاضل او یو خاص تعلق یې دی او خاص ریلیشن یې دی حضرت شیخ ایوب جان بلوري صاحب رحمت الله علیه نور الله مرکزه سره نو د هغې مدرسې فاضل دی. زړه خوشحاله شو چې هم مسلک او هم نظر خپل شیخ او د شیوخو هغه تلامیزه چې هغه اوس یو لوړ مقام الله ورکړی نو زه چې کله خپلې جامعې باندې تېرېږم په ګاډي کې پیدل یم نو زه یو ځل دې جامعې ته ودرېږم د شیخ صاحب به دا خبره خوښه شي نو زه دارالعلوم زراعت ته یو سلام کوم داسې چې تېرېږم زه یم ما د ملت دلته مونږه علم دلته مونږ عقیده دلته مونږ جهاد دلته مونږ تصوف دلته مونږ تبلیغ دلته مونږ حدیث دلته اصول حدیث اصول فقه د قرآن ادب و احترام او د مسجد ادب و احترام د محراب ادب و احترام علماء کرام ادب و احترام د مور او پلار عزت
او د بیبي درجه او د بچو تربیت او د مور او پلار عظمت دا هم دې دننه ما د ملت کې د علوم سرحد کې زده کړي زه چې زما د باقاعده هغې ته یو سلوټ کوم یو سلام کوم رب علم میں نصیب کړه رب علم میں نصیب کړه رب علم میں نصیب کړه او بے علم کورتن بے علم کورتن کور قبر یادیا او بے علم کورتزم جڑا رازینا رب علم میں نصیب کړه قرآن و سنت اللہ اکبر اللہ دی کتاب او دی جناب محمد رسول اللہ اغا نورانی طریقی اغا نورانی طریقو تشبیح ورکیا باہو سر تشبیح ورکیا دسرو کڑو سر تشبیح ورکیا اغا دسرو زرو اغا کڑو سر تشبیح ورکیا قرآن و سنت تکم الفاظ سر خطاب کئی بشیر کی وی باہو میں اوپلاس میں نکڑل قرآن اور سنت و زان میں بھی فیصلہ نکا باہو میں اوپلاس میں نکڑل او خالی نہ سنا در جانان دیدن تزمان خبر کی بمی کی دی او بیابر اللہ دا اللہ پیغمبر منکر نکیر بوائی دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آغاز صورت مبارک مقدس با رات اخی نو کچرت عمل بکڑی نو بیا ہوا کامیابی بیا با اوئی بجب باندی چه داز ما پیغمبر محمد رسول اللہ علیہ او کسان دی بنی خست کرے نو بیا با آواز ورکے لا ادری لا ادری لا ادری ما تبت نشترے زننے خبر ما تب معلومات نشترے ما طول عمر ضائع کرے ما دا محمد رسول اللہ سنت بانی زان رات اسپخ کرے دو زان رات کمزور کرے دو زان رات بھی کمزور و کمتر کرے دو ما دنیا کی اللہ نبی نرے پی جنلے اسے پا قبر کم نبی جنم لا ادری لا ادری باہو میں اوپلاس میں نکڑل او اس خالی لا سنا دا جانان دیدن تزما بیا ہوئی چی ما کا حبت نشتلی سوکو دا ذکر قرآن کریم دا یو انقلابی کتاب لے دا انقلاب راولی دا سے انقلاب راولی شیخ ناستے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم اے دا انقلابی قرآن میں انقلاب راولی بندگے انقلاب راولی بندگے دا سی کتاب دے او دا سی مقدس دا سی پاورفل دا یو سپریم کتاب دے سپریم ماتا متوجی شے ماتا متوجی شے دا یو دا سی پاورفل کتاب دے چید دو جہانو سردار ناس دے او دا اللہ پیغمبر یو دا قرآن کریم آیات چلے ولی ولی او آیات تلاوت کی یا ایوہ الذین آمنوا قوا انفسکم وعلیکم نارا دا اللہ پیغمبر محمد مصطفیٰ تشریف فرما دے تلاوت کی صحابہ کرام ناشتی زڑک دا سے پکار دے مزاج دا سے پکار دے مغز دا سے پکار دی بیداری دا سے پکار دا شجاعت دا سے پکار دے دا سے پکار دے دا سے نرے کہ قرآن کریم نستلے کی گئے منگا غافل اس مطلب دارے انقلاب راکی نرازی اس چلے لارم نسلے گی مخم نکلاری گی نمون کی فرق دے قرآن دائے پاورفل سپریم کتاب لے بدیچے عمدوں کی ودا سینے سر جوخ کی دا قرآن بدل زیدر کی دا بدل قبر خیستہ کی دا بدل آخر
مخ کې به نور زیات کی سینه کې به طاقت زیات کی رابطه به الله سره مضبوطه کی رابطه به محمد مصطفی سره مضبوطه کی دغه آیات د الله نبی فرمایي قو انفسکم واهلیکم نارا د دوه جانو سردار د آیات مبارک تلاوت کو او د آیات مبارک کی تلاوت کو صحابه کرام کی ناس او صحابی نے اچانک یو آواز راغے اللہ اکبر اللہ صحابه کرام خاموش یو خاموشی شو مجلس کې صحابي आवाज وکړ الله اکبر صحابه خاموش لا سمعون پاسي یو صحابي چې یو شو پریوت بشابان او صحابه کرام په اسلام باندې لاسونه وږي څوک ورته خپي وږي څوک ورته لاسونه وږي څوک ورته سر وږي دوارو جانو سردارم دا واقع گوری ناس تے تشریف فرمانے او صحابہ کرام را انشی بھی دیا حال دادے چپدی حالات کی ندی صحابی دا روح چرے پرواز کر او دا اللہ دا نبی کم مجلس کے چرے وفات شو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کوئی صحابو خفکی گئی ما دا تاسو دی خپل رور دا خپل رور صحابی دا کیفیت تاسو ولیدا دا سوجنا دا روح پرواز کا ویستاسو رور دی صحابی ما چکم آیات الاسر اللہ اکبر دی آیات دی صحابی برداشت رانو زڑی اچھوڑی دو اللہ اکبر خفکی گئی نو دی آیات برداشت رانو دی بدن دی وفات شروع بھی لارا اس تاسو تزر محمد مصطفیٰ یو خوشخبری در کوما یو زیر در کوما کتاسو پر اخبر مجلس کی دا جنتی مخلی در غوارے تاسو پر اخبر نور چی دا روحی وفات شو روحی لار وفات شو مخیل در غوارے دیداری وکیدا صحابی جنتی دے دیداری وکیدا می پرداش رانو میں آیا دمرا طاقتور کتاب نے دمرا مضبوط و پاورفل و سپریم کتاب نے ڈالنا خدا اللہ نبی فرمائی چاچی دے قرآن سر شفا وانویستا چاچی دے قرآن سر تقوی وانویستا چاچی دے قرآن سر اخبر قبلہ درست نکا چاچی دے قرآن سر اخبر مرض روحانی باطنی جسمانی ظاہری ختم نکر اللہ اکبر چاچی دے قرآن سر چاچی دے قرآن سر اخبر دمخ زیاد نکڑا چاچی دے قرآن سر مستر گنور زیاد نکر چاچی دے قرآن سر دخپل لاسنو دا حرام را دبچ کے دو زدکڑا انکڑا چاچی دے قرآن سر خپل روحانی جسمانی اگر تذکیے انکڑا دا گورا دا سے قرآن دے دا سے قرآن دے دا گورا شفا دا شفا دا شفا دا قرآن رستکی خودو ویو غدا تر پکار دے چلا غیر لزر روپے فیس لیا دا 50,000 روپو ٹیسٹو لگئی دا 50,000 روپو دوا او دویو میڈیسن را دلگی قرآن رستپری خیرے آخرہ کے ٹیسٹوں کی معلوم شو دے سڑی تا کینسر دے ڈاکٹرانو رخصت ورکو او طبیبانو رخصت ورکا وی جب تا مولانا سے
لار شي جمعات ته بس دعا کوي ورته ستاسو بیمار ټیک نه دی ستاسو مریض بلو والا دی دته د کینسر پشان مرض دی د دې علاج په دنیا کې نشته دی طبيبانو رخصت ورکا ډاکټرانو رخصت ورکا حکیمانو رخصت ورکا نو بیا ټول نو اخره کې مولانا سے ورته یاد شي نو به مولانا سے توي چې لګدم لګ دعا لګ قرآن کریم تلاوت لګ ستاسو لګ صدقه ورکوا تاسو راشي لګدم په واچویا الله اکبر فلا شفاء الله چاچه قرآن سره په شروع کې په اول کې په درمیان کې په آخر کې په عمر کې خپل روحاني جسماني شفا وانويستا فلا شفاء الله الله نبی فرمای دته الله شفا او صحت ورلګي خدای دې شفا نه ورکړي دا قرآن شریف ته ټول کې اخره کې قسم دې پکټ باندې پراته والله راشي جاي مولانا سے کینسر ہے اور آخری وقت دی چې ته ورته وایې چې دا سورۃ تغابن ورته وایه دې سره ټول علاج بیماری ختمي ورته یاسین شریف ورته وایه چې دا حالت په خدای آسان کی نو تا تسوي یره کور کې چا سبق نه دی وی بچی وی بچی خو دوه بچی دي یو آکسفورد یونیورسيټي کې او یو چې کوم دی هغه امریکا کې دی هغه ما سره مور او پلار سره رابطه ختمه کړې او لور مې آکسفورد قرآن چا نه دی ویلی دا قرآن بالکل دی اخیره ته ساتلی دا اخیره کې ورالي ده اخیره کې الله اکبر دا الله نبی فرمایي چې دې قرآن سره شفا وانويستا دا قرآن تاسو ته اخلاق درس درکړي دا قرآن تاسو ته د مور او پلار عزت او مقام مرتبه او عظمت خیر دا قرآن د توحید خیر چې الله یو دی دا قرآن درته معاشرت خیا دا قرآن درته انفاق فی سبیل الله خیا دا قرآن درته د زکات درس درکیا دا قرآن درته د حج درس درکیا دا قرآن درته د روزي درس درکیا دا قرآن درته د نکاح درس درکیا دا قرآن د زنا نه د بچیدو درس درکیا دا قرآن د شرابو نه د بچیدو درس درکیا دا قرآن کریم دا د ظلم نه د بچیدو درس درکیا اس چتنے ازدہ کی مفتی عبداللہ شاہ سے فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فی ہدى للمتقین ویدہ لارا خودن کے لئے متقینو دپار متقینو تلار خی ویسا مطلب فاسقانو فاجرانو تلار نخیل سکن متقینی ولی ذکر کرنے وین فاسقانو فاجرانو تملار خی وچه دا قرآن روالی اسینی سرے لگئی اور پدیمان زعان چرے کوئی کی فاسقانو فاجرانو تملار خی اور متقینو کی خوف دیر دے تقوی پا گیڑی رہنا یرا پا گیڑی رہنا نوچی یر دیرئی نو خدای پاکا غصید علم نصیب کی پویا ورطا نصیب کی سمجھ ورطا نصیب کی وچه دا فرعون و دا قارون او دا حامان و دا شداد پشان او دا عقبہ و دا شیبہ پشان سرکشی مطلب اغیتا دا قرآن لار خی اغیتا هم دا قرآن چینے دی قرآن لارا خود دے وے تو قرآن کو اغی رسطا ورزو لے ہو قال اساطیر الاولین دا او زڑی تزیری ہوئی دا زڑی تزیری دا سحر دے دا جادو دا منمانی مویا اللہ اکبر اللہ اکبر دا اس سے خبر ہو عجیبہ خبر رایا نشاہ تنگ نشیران تنگ حضرت شیخ سے تنگ نشی تھی خواجہ ابو الحسن خرقانی اے وہ بزرگ دل شوئے ندی دور کی نتیب یونیر لوئی ماہر دے نتیب ابو علی ابن سینا دا نتیب یونیر لوئی ماہر دے دیر زیادی تجربی کری دی او دا نتیب کی یونیر لوئی نم دے دیر لوئی نمی دے دا وقت باچان مدر مخلوقی کی راستل چاور توویل ابو علی ابن سینا یو خبره یو تپوس در نکوما اخو دیر غټه زندگی دی زهر کړه په دې جړی بوټي ور باندې
او دا خو ډېر زیات وخت چې دی صرف که په دې تجربو باندې او داسې څه شته دی نه چې ستا تجربه پې نه او ستا علم لاندې دی داسې څوک شته دی نه چې داسې یو نسخه دې له درکړي او ستا په ټول کارونه کېږي ابن سینا ورته وایي یاره حقیقت دی ما خپل ټول عمر ضایع کړی ما سره دا کاڼي شجر حجر دا ما سره خبرې کوي دومره زما اکسپیرینس دی او تجربه ده او د وخت باچان زما پښتو کې کېني نو که تاسو ما ته څه نصیحت وکړه چېرې داسې یو د داسې سړي مجلس او صحبت اختیار کړو چې څه فایده میلاو شي خو دا دی چې نسخه یو راکړي او کارونه به زما ټول کړي نو چا ورته وایي چې صاحب خواجه صاحب ابوالحسن خرقاني دا یو ډېر لوی بزرګ دی که د دې خوا ته لاړ شي او تاسو د خپله اصلاح وکړئ بس ته ټول عمر دې داسې تېر کړه لږ الله ته او د الله پیغمبر ته متوجه شي وایي ابو علی ابن سینا روان شو خواجه صاحب مجلس ته ننوت خواجه صاحب ناست دی او مولیدان ناست دي سلام دعا وشو تعارف وشو وی وای کنه صاحب څنګه راغلی وی ستاسو ملاقات ته راغلی زه ابن سینا یم او زما په دې کې یو ډېر لوی نوم دی د خپلې تزکیې لپاره تزکیې نفس لپاره راغلی یم چې تاسو نه څه زده کړم خو ګوره ډېرې نسخې او ډېرې وظیفې او ډېرې طریقې دا مې ذهن نه بنېږي د وخت باچاهان زما په خپلو کې ناست دي یو نسخه به راکړي یو چې زما ټول کارونه پې کېږي خواجه ابوالحسن خرقاني الله اکبر الله د فراست خاوند ګرځولی و د علم دا دروازه حکمت او بصیرت ورته الله نصیب کړی و خواجه صاحب ورته وویل وی نسخه به درکړم که نه یو نسخه به او ستا ټول کارونه به پې کېږي ته خو د هر مرض لپاره جدا جدا علاج کې به جدا جدا دوی خلکو له ورکې خو زما نسخه به یو وي او د ټولو علاجونو او د ټولو مرضونو علاج به پې کېږي وی خواجه صاحب وایه راته کومه نسخه ده تا سره خواجه صاحب ورته وویل زه یو نسخه درکوم ځان سره نوم کوم وی وایه لا اله الا الله وی ابن سینا وایه لا اله الا الله وی دا داسې نسخه ده چې هر قسمه بیمار او هر قسمه چې مریض وي او دا کلمه وی لا اله الا الله الله اکبر هر قسمه مرضونه به الله ختمي نسخه یو ده او مرضونه په لکونو دي دا یو نسخه ورته کافي ده ابن سینا یو قسم مذاق وکړ خواجه صاحب دومره ورکوټې نسخه دومره کمزوري نسخه دومره وړه نسخه په خندا شو وایي دا او د دومره ډېرو مرضونو علاج دا خو عجیبه خبره ده خواجه صاحب ابن سینا ته متوجه شو ورته ویل خره ته په څه پوهېږې ابن سینا ډېر په غوسه شو مجلس کې لوی لوی خلک ناست وه وایي خواجه صاحب خپلو ملګرو کې دا خو زما بېعزتي وکړه خواجه صاحب ته ووایي چې دا خپله خوله لږ کنټرول کېږي د وخت باچاهان زما پښتو کې کېني دا خو زما بېعزتي وکړه ما ته ښه وویل خواجه صاحب ورته فرمایي ابن سینا یو تپوس درنه کومه دا خر ډېر نامناسبه لفظ دی
دا ډیر بے خوند لفظ دی دا معاشره کې چې چاته وې ډزګر باندې کوي معاشره کې چې چاته وې هغه در باندې سر ماتي دا معاشري هغه د لنګویج خلاف یو لفظ دی دا خر خواجه صاحب ابو الحسن خرقانی ابن سینا ته وی ما ته متوجه شه دا خر یو ډیر وړوکی او نامناسب لفظ دی ډیر خراب لفظ دی په ایمان وای د دې خر په وجه سره د دې وینا په وجه سره په ایمان وای ستا بدن کې اثر پیدا شو کنه دې خر ستا په بدن کې اثر او انقلاب پیدا کو کنه ته اشتعال کې رالی او کراله وی او راله وی سرګوزیا دا خر نامناسب لفظ دی په دې باندې ستا بدن متاثر شو او بلا اله الا الله باندې ستا بدن کې انقلاب ناراضي لا اله الا الله باندې ستا بدن نه متاثر کیږي ستا بدن کې اثر ناراضي الله اکبر ابن سینا خطشو او د خواجه ابو الحسن خرقانی په محفل کې او مجلس کې توبه وېستا ولور چې کوم دې الله او رسول تابعداري وکوما او خواجه صاحب دا الله سره دې کوما بیعت سره کوما نن بعد بچي زد لا اله الا الله ذکر کو واقعي لا اله الا الله دا یو کلمه الله اکبر لیکن د تمام جهان د مرزونو د پاره چې الله دوا ګرځولې دا تمام جهان مرزونو د پاره دوا ګرځولې دا یو د درې ځل لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله همدا قرآن کریم دے سپریم پاورفل کتاب د خیر او د برکت کتاب دے د خیر او د برکت نډک کتاب دے بس دا اخیری مختصر د خپل تقریر چې راغونډوما زه ډیر زیات خوشاله یم زما لپاره سعادت مندي ده زه یو ادنا ورکوټه طالب العلم زه یو ډیر کمزوری او حکیم یو نالایق طالب العلم زه د خپل استادانو او د خپل شيوخ وړاندې الله ما تعالی توفیق راکړه زه په خپل تقریر باندې هغه ګمن او تکبر غرور نکوم نه د خپل چې هغه تقریر وړاندې کومه قسم دې ما لپاره د غیر چاپیر علما او غیر چاپیر لوی خلک د دین په لیول او دینی حیثیت په اعتبار او د تقوا په اعتبار نن ما لپاره قسم دې زما د دې مجلس او د دې قرآن محفل او د دې دا ناستا ما لپاره نن ډېر د خوشحالۍ چې ډېر د خوشحالۍ دې راغټه ذریعه ده الحمدلله ډېر غټه ذریعه ده او ډېر ما لپاره خوشحالي ده زما تقریر هغه زما ریدم لږ ګډوډ شو استادان چې ناسي به شاګرد څه ضرورت دی چې داسې خبرې کوي نشي کولی لیکن ما اجازه اخیستی وه بخاری شریف کې راځي حسین ابن حذیر دا نوم را سره په شریکه باندې واخلئ حسین ابن حذیر بخاری شریف کې راځي حسین ابن حذیر نیمه شپه د قرآن کریم د سورة البقره تلاوت کیا نیمه شپه صحابه کرامو تلاوت وکړو نیمه شپه د تهجد په وخت کې مجنبی ډک مجنبی شریف ابو بکر صدیق دلتا عمر فاروق التا مصعب بن عمیر التا زیاد ابن سکن دلتا عبداللہ ابن جہاج دلتا عبد الرحمن ابن عوف دلتا حافظی کے حضرت عمر دلتا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ التا عثمان ذو النورین التا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ولاد تہجد کی لیکن حسین ابن حذیر کور کی چلے سورة البقرہ تلاوت کیا سورة البقرہ لوئی کلچی سورة البقرہ تلاوت رواوش او شروع شو نو حسین ابن حذیر بخاری شریف کی رضی و اسی ساتھ لیا نا اس لوئی دم سورت استے مضبوط اگر حسین تے تغلے یو سائکتا حسین ابن حذیر سورة البقرہ تلاوت کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ
للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تلاوتي شروع کرے اغل دیو اسکل لے دے اغل لڑتم سرب استے اغا اسدا سی ٹوپن وحی دا سی ٹوپن وحی تلاوتی بند اسفق لا رہو بیشو والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أصبر بے تلاوت حسین ابن حسین پڑھے حیران نہیں چیزا تلاوت شروع کم دا اسفق بلوئی اور چی تلاوت بند کم دا اسفق لا رہو حسین ابن حسین یوزید دا آغنون نے یحییٰ اللہ اکبر سنو میرے جی آواز دیر کمزور ہے تاسو دا آواز دا سی کمزور ہے نزبا عمدن دا دعاو کم دا تقریر براغن کما نمی سرے جی یحییٰ اگر یحییٰ یو برکوٹے معشوم نے حسین ابن حسین ویرینو دا سنچ سے تلاوت جاری ساتم او دا حسراتنا بچے خوفنے کیا تو تلاوت بند کر او اگر بچے پیدا سن کی اچت کر او اگر یو سیٹ تکا بے تلاوت شروع اولئک علی ہدى من ربهم واولئک هم المفلحون ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. تلاوت الشروع أصبر تلاوت قرآن شریف کی اسفق لا رغدر معشوم زید اور اسفق لک ساعت بعد لازم ردی سر دا پاس حدیث مبارک کی راضی یو سورہ جوڑ دے یو چت او دی چت کی نہایت خوبصورت نہایت دلکش نہایت دا خائص نڈک چراغا دی او بلفون دی رناگانی دی او دا حسین ابن حسین راسی گوری او دا زیرا سی برا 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 دا سی چلال دسترگو پناش لکسات بعد مسجد نبوی دا آزان آواز راگے حسین ابن حسین قرآن کریم کے خود اولاد مسجد نبی شریف تا او کلچی اللہ اکبر منز اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وشو جماعتو شو دا اللہ پیغمبر معمول داو عادت مبارک داو چکل میں سلام ہوگر زاو بے بے فرمائے دا چاس خبر خونشتنے ایزما صحابہ کرام حسین ابن حسین پاس ویجی زمان خبر اشتا وی زمان سے خبر اشتا وی رانیز دیشا وی سے خبر ہے بچے ہوئے اذا اللہ نبی ذکور کیوما او لشبی راسی تاجد وقت مانا سورة البقری تلاوت کو چما با تلاوت کو اغا اصبا ٹوکنوال چی تلاوت با می بن کا اصبا بقلارشو بیا با می تلاوت شروع کن اصبا ٹوکنوال بیا با می قرآن بن کن اصبا بقلارشو بیا می تلاوت کو اصبا ٹوکنوال بیا با می قرآن بن کو نو بیا با چی دے اغا اصبا قلارشو نا خبر شروع دا یکدم نا اللہ نبی فرمائی اقرأ یا ابن حزیر حزیر کور کی سورة البقرہ تلاوت جاری ساتا خواہ وی اللہ پیغمبر زمان خبر خونو ختم شد زمان خبر پاتی دا وی تخبل خبر جاری ساتا لیکن دی من منسی زدر تویما چگو دا سورة البقرہ تلاوت بکور کی جاری ساتی نبا بندے اس وایا وی بیانی چکل دا تلاوت بند کر او دا سمی او قتل نسمال سرد پاسے او سورے جوڑ دے یو چت جوڑ دے اے کی فالو سندی رناگانی دی او زدا سی گورم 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 چسماد نظر نچلے دا فالو سنو دا رناگانی چلے یا فناشوی
وی بیا وی چې بیا فراشي بیا دلته راغلم چې دا څه ماجرا وه الله اکبر دواړو جانو سردار کونین اللہ اکبر امام الانبیاء خطیب الانبیاء اللہ اکبر سردار دو جہاں محمد مصطفیٰ اور فرمائی حسین ابن حزیر کچردتار سورة البقری دا تلاوت بکور کی در سہر پوری جاری ساتھ لے وے ستاوی تلاوت دا پارا عرش نچکم نے فرشتہ استا کورتا فرشتی را کدی شوی اوریدو دا قسم دا اللہ فضاد دے کتا دا سورة البقری دا تلاوت سہر پوری جاری ساتھ لے وے نو دا مدینی منوری دے خلقو با اخبر استر کو بانی دا فرشتے دا مدینی پر ایک حسود شریلی دلی وے مدینی منوری دے خلقو با اخبر استر کو دا فرشتے دلی وے کدا تلاوت تا سارا پوری جاری ساتھ لے ډیر پاورفل سپریم کتاب دی الله اکبر څومره بیانې بنده کې انقلاب راځي امنګ یو چې زمونږه ډېرې زیاتې کمزوري روحاني طور باندې کمزوري اصل لاس پستر کې نظر کار کوي خو روحاني کمزوري روح عمل کې روح نشته جان نشته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اے صحابو تاسو کې څوک شته تاسو کې څوک شته زما دا مسواک ختم دی چې ماته د مسواک بندوبست وکړي د قرآن طاقت درته ښیم کومو سینو کې چې د قرآن طاقت دی او کومو بدنونو کې هغه سینو طاقت او هغه بدن طاقتونه وګورئ تاسو الله اکبر عبدالله ابن مسعود پاسې یا رسول الله تاسو ته زه د مسواک بندوبست کوم روایتو کې راځي دا د قد نه مندرې دی درنگ نم تکتور دا بدن نا اوچ کرس لنگی اچولے او دا اللہ پیغمبر فرمائی سوچترے چی ماتا دا مسواک بندوبستو کی عبداللہ ابن مسعود پاسی او منڈے کراسی لکہ دزمنی پشان پہ اونا ماندی اخطر چی کل دا سی اخطر لاندی صحابہ کرام ناستی ناسی پخپلو کی مسکراہٹی پخدر آگئی خاندے وی خاندل پخپلو کی عبداللہ ابن مسعود دی منڈی سرا چکل مسواک کٹ کو دا اللہ نبی تے روڑی نو پا مخوانی دا غم آساب دا خفگان دا اللہ نبی ورطا فرمائی عبداللہ ابن مسعود دا سی خفرہ دختاری ولی وی دا اللہ نبی چکل تاسو آوازو کن چی دا مسواک بندو بس نو زخو او ختم دیر بشوق سرا چی دا مسواک بندو بس زو کم زمانی خطو سر اللہ نے صحابہ کرامو اخبر منز کی دا سے زیک او مسکرات او خندے ہو وی زمان صحابو عبداللہ ابن مسعود چی پریونا باندی خطر تاسو ولی او خاندل مسکرات ولی پخلو باندی راگے اللہ اکبر صحابہ کرام فرمائی دا اللہ نبی یو خدا عبداللہ ابن مسعود دا رنگم تبتور دے دا قدنم مندرے دے او دا بدنم نرے دے او دا دی دا پندلے مبارکی دا عبداللہ ابن مسعود دا دیر زیادی اونچی بھی ہوتے کی توری منگ چی کلر دا منگ اوکتا او کلر دی بدن تا منگ اوکتل نو منگ زکا چلے او خاندلا چی دمرا اوچ بدن سرا دمرا تیز منڈا منگ تا بدی مانی خاندارا اوی خیر اللہ اکبر اس دا دوالو جانو سردار دا خلی مبارک جملہ واؤرے جسنگ دا جملہ واؤرے یو دا زرنا بے سبحان اللہ وائی او دا زرنا دا درنا چی پورا دا سبحان اللہ پر ہو رسی پر دوالو جانو سردار فرمائی عبداللہ ابن مسعود پس مخان دیا وی مخان دیا زما صحابہ کرامو زمائل اللہ بزاد قسمی دالا مخامق غر جنے دا دا احد غر کدا قیامت پورز میزان عدل نصب شی تاسو گو سوچم دیجی میزان عدل کا نصب شی او دا مخامق دا احد غر دا دا میزان عدل پا یو چابڑی کی یو لوغی کی چابڑی کی واجولے شی
او بل چاپڑی کی دا عبداللہ ابن مسعود دا اوچی دا تکی توری دا نرائی پنڈے واچے نسمانی دا اللہ پزاد قسمی چی دا احد غر نوا زیادی چکم دے کرنیوی دا عبداللہ ابن مسعود دا اوچی توری پنڈ لے ویدان سب وجہ دا احساس عبداللہ ابن مسعود دا پکم وجہ ملو شوئے لے زما صحابو ما تو غقشے متوجہ شے ماتا دا زکا ملو شوئے عبداللہ ابن مسعود دا چیدہ حضرت عبداللہ ابن مسعود پسینہ کی قرآن میں قرآن زکا دا پنگلائی چکم دے دمرا وزنیوی دا احد نغر نبا دا قیامت پورد دا عبداللہ ابن مسعود دا پنگلائی زیادی وزنی زکا دی باڑے کیوں دی جسم دے قرآن دے قرآن اللہ اکبر اللہ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ جو قرآن دا کتاب چھ اللہ نازل کرے دے دا دیر مبارک کتاب دے علماء ناسا وَهَذَا كِتَابٌ دا کتاب کی دا تنوین دا دا پارا دا تعظیم دے تبوسو کئی بے اخبرو شیوخنا دا پارا دا تعظیم دے مانا دا دیر عزت من کتاب دے دا دیر عظیم و شان کتاب دے دا دیر دلوی مرتبی کتاب دے دا کتاب دا اللہ کتاب دے اللہ اکبر دا دیر عظیم کتاب دے دا دیر لوی کتاب دے لوی ویسنگ لوی دے دا سی لوی کتاب دے چدا کتاب اللہ زوارب خالق کائنات غرون تا پیش کا انا عرضنا الامانت على السماوات والارض والجبال فابین ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا دا کتاب غرونو دا یو امانت تے تاسو لے درکوبا نو غرونو انکارو کا تاسو اسمانونو تاسو والے اسمانونو انکارو کا زمکی تی واخلا انکاریو کو انکار انسان لے ورک انسان لا انسان لے ورک انسان لے دا ورک دا دیر عظیم الشان کتاب لے انسان لے ورک دا کتاب دا تعظیم دا بڑی ہوئی کتاب دے دے مطلب دانے چھتے جنگی مالا کے دے لنڈی بوتل و بازار کے و 200 روپے ہدیہ کے او بیا پترخ کی راسی ہونی سے یہ سینے سر ہونی سے نگورا آجی سے وہ تاجر سے وہ اے پیر سے وہ مولانا سے وہ قاری سے وہ حافظ سے وہ گورا دا کتاب اور کوٹے کتاب نگڑی گورا نا پا 200 روپے چیزے ہدیہ کرے نا گورا کتاب انزلناه مبارک دا دیر مبارک کتاب دے ناسی موئے چناما پتونیم سوا دیا کا دا دیر عظمت والا کتاب دے دا دمرا لوئی کتاب دے لوئی اللہ اکبر مادخبل استاذنا استاذ محترم مفتی سید کمر سیدنا درس بخاری کیا ہوئی دلیو وی دا دمرا وزنی کتاب دے وزنی چکل جبریل امین برد عرش میں فرشت راضی تو 50,000 سال لگی سمرہ لگی 50,000 سال میں قرآن کریم یو آیات یو ٹکڑا یو سورت باندې لگی 50 سرکارا دا سمرہ وزنی کوئی چی جبریل امین 50,000 سال لگی او دا کتاب بیانان دی رضی دا اللہ پر پیغمبر نازی دی اڈیر وزنی کتاب دے اڈیر وزن دا تخیمہ انزلناه مبارک دیر مبارک کتاب دے سبکی اولگڑے گورا گورا کسبک دی اگرل القرآن حجت لکا والیک بیو گورا دا قرآن دو گواہانی درمانی شہادتونو با درمانی گئی یا خوبانی دا قرآن دا جنت پا دروازہ نرواسی او یا خوب دا قرآن درمانی گوئی گئی الٹا مخبری جہنم دا ہو رہی ہے اس قرآن چیزے مرد پر راگلے قرآن جرگون پر راگلے قرآن چکن دے قسمون پر راگلے قرآن عدالت کی دا قسم دا پر پروت دے عمل دا پر ملے مڑے اوشی دا قرآن راوالا فیصلہ کی گی تنازل نالکوی
قرآن بچی شکایت کی شکایت یا خدا سے گوئی گئی چیزیں زان سر چرے گرزولے ہوا سینکی را لزی را کرے ہوا لگت تندے برداشت کرے دا مال پارش بیرونی کری لیا پشپکی زراغستین بورس کی راغستین یا خبری دا قرآن دا جنت پا دروازہ نباسی او یا خدا نخواست جہنم پا دروازہ باید نباسی وزن طاقت سمرے وزن خود دیتا معلوم خو مفسرین چسوی و علماء کرام چسوی اللہ اکبر اللہ وزن داری عبداللہ ابن مسعود و اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوارا مدینی منوری تروان دی ما تا متوجی شیئی دودرے میں انترا کئی بس مدینی منوری تروان دی عبداللہ ابن مسعود و اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لانکی و شڑے بیوش شعو ورزی وزن در تخیم طاقت نصبر طاقتور کتاب دے نا چکل منگا رستو ورزو خدا نخواستا ویا چا رستو ورزولے قسم کو خدے اگا قومنا اگم اللہ لان دیرا ورزولی اگا قومنا خارونا مام اللہ اسمان تو جدکری لان دیرا ورزولی دا سے خبر نلا نا قرآن نا اللہ کتاب دے چاچی رستو ورزو اللہ بے ورزی اللہ بے زمین کی ان اللہ یرفو بهذا الكتاب اقواما ويدعو به اخرين دیر قومون اللہ اجد کر اور دیر قومون اللہ لام زلیل کردو پس دیکھا عبداللہ ابن مسعود ایسار شو یو سڑے بیوشلی اور خلق تیراتوی عبداللہ ابن مسعود ورغی اور دی غٹی ورکسوی سڑے نیخ پاسی روٹی کتاکشا خدای پیغمبر انتظار کی عبداللہ ابن مسعود ولی لیٹ شے وی دا خدای پیغمبرہ یو سڑے بیوشو دی خلقو سرا اسما قسم اگا ورطا حربی پہ استعمالولی خو سڑے پوش کی نرات لگا ورطا وکی ورطا تلاوتو سڑے را پاسی رو ٹک ٹاک سزانی ہو سنڈا عبداللہ ابن مسعود اللہ نبی فرمائی وی سنے ورطی رشتے ہوئے وکی وی ماتاسنا رسولت المومنون آخری سلور آیاتنا وقیدن وی افحسنتم انما خلقناکم لا اخرکم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین وی دانی ورطیل وی وقتی میں ورطی چپ کرل اور وی نیغ را پاسی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سبحان اللہ آواز برا کوئی و محبت سرا و خب جوش سرا و خب جذبی سرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عبداللہ بن مسعود ما توقشا والذی نفسی بیدیہی اللہ اکبر قابلوی ذات نظمہ قسمی چنچا بقبضہ کے زمارون جسم او جان دے لو قرأ بیا علی جبل لزالا تخصکی کتاب بنی سڑی بارے دا آیاتنا جف کرل زمانے دا اللہ پذات قسم بھی لو قرأ بیا علی جبل لزالا کدا آیاتنا تا پیو غربان دیویلی وے اگا غربم چنے مخینا خواشوے وے آواز کمزور ہے آواز کمزور ہے کدالی پری غربانیم چپ کڑے ہوئے نو دا غربم چنے علا جبل لزالا دا غربم مخینا ختم شوے ہوئے دا سی زور ہوئی کتاب دے دیر طاقت ہوئی کتاب دے دا چکمو سنو کی رے غسینو تا درانک ہو رہے دا چکم کور کی حافظ دے اگر تا دیر درانک ہو رہے پدی وجہ قدر کوئی چہلے پسینے کے قرآن دے علماء قدر ہو گئی شیوخ قدر ہو گئی حافظان قدر ہو گئی تخبل عالم بچی قدر ہو گئی علماء قدر ہو گئی قسم پا خودے قسم در دخورم میدان حشر کی با چی کم خلق اللہ جہنم تواسطی او بید اللہ پا اذن سرا او دا اللہ پا حکم سرا چاہتا اڑو سی چی تا تا اجازت دے اے عالمہ اے حافظ قرآنہ اے ما علم در کرو اے دا بخاری شریف حافظہ اے شیخ الحدیثہ اے عالمہ و حافظ و قاری اے عابدہ ما در تا اختیار در اختیار ستا پسیدے کے علم دے ستا پسیدے کے قرآن دے کستا پر اشتدارو کسو جہنم کے پراتی نما تا تا اڈر و حکا اجازت میں درکا ننو زر جہنم تا او گورا کسوک ستا خپلوار رشتزاد دوستانی دا پکی دارو باسا قسم دے وی چکل دا جہنم گور دا ننو سی وی دا جہنم گور بلدی کو بدن مانے اثر لکا
د ده په بدن به اثر نه کوي دی به پکې ټیک ټاک ګرځي لکه باغ کې چې ګرځي ګوري به یو به رانیسي بل به رانیسي بل به رانیسي بل به رانیسي تر څو چې ټول تعلقدار او سلام دعا والا دا ټول چې کوم دی جهنم نه به وباسي جنت ته به یې بوځي صاحب قرآن ډېره غټه مرتبه ده الله دې موږ تاسو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي او دا مات ګور تقریر مې درته وکړو د استادانو د شیوخ وړاندې کمې زیاتې شوي عفو درگذر د الله نه غواړم او تاسو نه غواړم الله تعالی دې د دې شیوخ دا راتګ او زمون استادو دا ناستا او دا اوریدل په خپل دربار عالی کې قبول قبول ضرور ګرځي تاسو له ټول شکریا ادا کوم دا جامعه آباد کړي دا جامعه آباد کړي مالی جانی تعاون دې سره وکړي علما آباد کړي حافظان آباد کړي مدرسې له بناتو ډېرې کړي او د بنینو ډېرې کړي او زین او کورونه او خپل ځانونه په قرآن کریم باندې خسته کوي خسته کوو کنه ان شاء الله